Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. The chemistry online classes silsila ke lecture number 15. The come heading چې تاسو دا وخت کاری سره average atomic mass. previous lecture number 14 کې تاسو یاد شي مونږه ډیټیل بحث کړو په free radical او په molecular ion باندې. مطلب کم chemical species چې هغه مونږه سکړو ختم کړو molecular ion مونږه چې molecule پازیټیو یا نیگیټیو چارج پر راشي چې پازیټیو راځي ته بیا کټیانیک مالیکولر آین وایو او که نیگیټیو پر راځي انایانیک مالیکولر آین به ورته وایو. بیا فری ریډیکل ویلو چې فری ریډیکل زمون سره چې اټلیست اډ نمبر اف الکترون وسره موږ په هومولایټیک بریکیج باندې به جوړیږي مالیکول موږ هومولایټیک بریکیج وکړو یو شانتي ډیسټریبیوشن ولوګو راي کم الکترون شیر شو چې هر یو الیمنٹ جدا جدا ځان خپل الکترون واخلي. دا غي په لینکیج زم سره سکیږي دا غي بریکیج د وجنه جوړیږي فری ریډیکل همغه د زم سره سي هایلی ریاکټیو او اډ یا انفیر الکترون وسره موجودي بیا دا غي کیمیکل ریاکشنز مونږ ویلو کوم چې د میثین سره کړو سیده د میثین سره کړو او هایدروجن ته یو سیل غستو او بل سیل دا CH3 سره ریاکشن کړو. وس نن زم سره کیلکولیشن دی بچوړیا په غور سره بغو کې د امپورټنت کیلکولیشن دی کوم ته چې مونږ وسه ایوریج اټامیک ماس کم زم سره ایوریج اټامیک ماس. صحیح ده بچوړه نو زه خپل ټاپک طرف ته کم چې زم سره دی سا ایوریج اټامیک ماس سره ایوریج اټامیک ماس مونږه ایوریج اټامیک ماس ته وای the weighted average of the atomic masses of the naturally occurring isotopes of an elements چې مونږ څه واخلو ایوریج واخلو لسه د اټامیک ماسونو د اټامیک ماسونو نیچرلی اکرینګ آیسوټوپس اف الیمنټس بل جوړه آیسوټوپس مونږ کلیر کړو په ماس نمبر کې چې مونږ د یو اټم مختلف فارمز چې په کم اټامیک نمبر سیم دي خو ماس نمبر یې بدلی نو دا چې کم د سره نیچرل الیمنټس نو آلموست آل کې زم سره آیسوټوپس موجود دي د هر یو آیسوټوپ ماس نمبر زم سره بدل دی ماس نمبر زم سره بدل دی د دې د لپاره مونږ د دې سکو ایوریج راو باسو ایوریج راو باسو لکه تاسو په سکول کې خیال وکړئ کنه بجوړ تاسو سره په کلاس کې بعض سټوډنټس چې نه هغه یو شانتي مارکس وي سي هاي مارکس وي سي بعض سټوډنټس چې نه هغه لو مارکس وي سي او بعض سټوډنټس میډین منځتلاري مارکس وي سي نو بیا چې موږ دا کلاس ایوریج راو باسو نو موږ څه هغه ټول مارکس کالکولیټ کو په سټوډنټس باندې سکو ډیوایډ کو موږ ول سکو ایوریج راو باسو سولر راو باسو په ایوریج په ټول سټوډنټس راو باسو نو موږ د دې کلاس ایوریج دا راغی دغه شانتي وزم سره آیسوټوپس ډیر دي مونږ وسره آیسوټوپس ډیر دي په هر الیمنٹ کې آیسوټوپس موجود دي په هر یو الیمنٹ کې سره آیسوټوپس موجود دي چې آیسوټوپس موجود د هر یو آیسوټوپس ماس نمبر بدل دی څنګه چې تاسو د هر سټوډنټس مارکس بدلی دغه شانتي اوس دلته د هر یو آیسوټوپس ماس سری بدل دي ماس نمبرز بدل دي نو د دې ټول به موږ یو راوستل غواړي تاسو ګوره پر ټیبل کې تاسو ګوره نو یو لیکل دی نو چې یو لیکل نو دا یو راوستل غواړي نو چې یو راوستل غواړي دا څه نشي کولای لکه د کاربن 12 د 13 14 د 4 ناسب د کاربن د 12 د بلیکو د 13 14 د بنه لیکو نه موږ بس کو د دې لپاره موږ ایوریج راو باسو صبر راو باسو ایوریج راو باسو نو موږ نن اقوایو چې ایوریج به موږ سرانګ راو باسو دا ټاپک زم سره شو ایوریج راوستل دي د ماسونه کم آیسوټوپس په الیمنټس کې موجود دي د هغه آیسوټوپس ایوریج راوستل دي صحیح ده نو د ایوریج راوستلو لپاره زم سره یو میتھمیټیکل فارمولا ده هغه زم سره موږ ایوریج اټامیک ماس از ایکوال ټو ایوریج اټامیک ماس اف ان الیمنٹ د یو الیمنٹ ایوریج اټامیک ماس په زم سره برابري اټامیک ماس اف فرست آیسوټوپ د یو آیسوټوپ د اټامیک ماس یا ماس نمبر ملټیپلای بای پرسنټیج ابنډنس چې د په نیچر کې په څومره پرسنټ موجود دی ابنډنس موجودګي ته وایي صحیح ده چې د په دې نیچر کې څومره موجود دی بعضې آیسوټوپس چې به ډېر زیات موجود دي 90% به بعضې آیسوټوپس په ریری 0.2% به صحیح ده نو د هغې ابنډنس به ورسره څه کوو شاملو د هغې پرسنټیج به ورسره څه کوو شاملو چې دی په دنیا کې څومره موجود دی په نیچر کې څومره موجود دی نو فارمولا زم سره ده اټامیک ماس اف فرست آیسوټوپ ملټیپلای بای پرسنټیج ابنډنس د اولنی آیسوټوپ د اټمونو چې څومره آیسوټوپ دي نو پای کې د اولنی آیسوټوپس ماس نمبر او دا هغه ملټیپلای کوم څه په پرسنټیج ابنډنس ډیوایډ بای 100 صحیح ده بیا پلس atomic mass of second isotope multiply by percentage abundance was the دویم isotope صحیح ده
که دویم ایسوټوپ پکې د دویم ایسوټوپ اټامیک ماس یا ماس نمبر ملټیپلای بای پرسنټیج ابنډنس چې هغه څومره پرسنټ موجود دی ډیوایډ بای 100 ډیوایډ بای 100 ډیوایډ بای 100 څه شو بچوړه چې ایسوټوپ یو د هغه ماس نمبر ملټیپلای بای پرسنټیج د څومره پرسنټیج باندې په نیچر کې موجود دی بیا بل ایسوټوپ سیکنډ ماس نمبر او د څومره پرسنټیج باندې موجود دی ډیوایډ بای 100 صحیح شو بچوړه نو دا زموږ سره څه شوې خبرې شوې دا زموږ سره فارمولا شوه د ایوریج اټامیک ماس فارمولا شوه چې ایوریج اټامیک ماس به موږ څنګه راوباسو صحیح ده که دا درې نو دا بیا درې پیرې ریپیټ شي اټامیک ماس اف تھرډ ایسوټوپ په شي که دا څلوري اټامیک ماس اف فورث ایسوټوپ په شي اینډ سو آن به داسې رواني نو اوس په یو اګزامپل کوم نور اګزامپلز به تاسو ځان له په بکس نه په خپله باندې وکئ خو دا یو اګزامپل پې کوو تاسو چل زده کوئ لکه په دې کې زموږ سره ګیون دی ټایم موږ له راکړي ده څه چې کلورین یو ایسوټوپ دی فرسټ ایسوټوپ چې د کم ماس زموږ سره څه دی 35 دی ماس نمبر زموږ سره څه دی 35 دی سیکنډ ایسوټوپ دی د هغه ماس زموږ سره څه دی 37 دی فرسټ ایسوټوپ سره ماس نمبر 35 سیکنډ ایسوټوپ ماس نمبر سره 37 پرسنټیج ابنډنس څومره دی د فرسټ ایسوټوپ په دې کلورین کې د څومره چې کلورین زموږ سره موجود دی په نیچر کې په دې کې د فرسټ ایسوټوپ پرسنټیج څومره دی نو موږ آلموست څومره دی 75% زموږ سره چې څومره کلورین موجود دی نو په دې کې 75% زموږ سره کم یو ملاویږي کلورین 35 ملاویږي کم یو ملاویږي کلورین 35 ملاویږي دې نه مطلب څه شو پرسنټیج ابنډنس چې په دې یو الیمنټ کې دا کم ایسوټوپ څومره ملاویږي ها پرسنټیج ابنډنس اف سیکنډ ایسوټوپ د دې 37 والا د زم سره څومره شو 25 شو څومره شو 25 شو مطلب کلورین الیمنټ چې څومره هم جوړ دي نو 35 75% چې نه دی 35 والا دی او 25% چې نه 37 والا دی دا زم سره څه شو ګیون ډیټا شو ریکوایرډ ډیټا زم نه غواړي ریکوایرډ ډیټا زم نه غواړي بچوړو ایوریج اټامیک ماس اف کلورین معلوم کړي د کلورین ایوریج اټامیک ماس څه کوي معلوم کوي صحیح شو نو څنګه معلومه موږ سره ایوریج اټامیک ماس فارمولا موږ له راکړې ده ډیټا موږ له څه کړې ده راکړی شوي ده پرسنټیج ابنډنس د یو هم راکړی شوی ده بل هم راکړی شوی ده ماس نمبرز هم راکړی شوي دي نو موږ یې زموږ سره فارمولا سره سلوشن کې موږ څه فارمولا زموږ سره ایوریج اټامیک ماس اف فلورین څه به شي د الیمنٹ په ځای دلته څه شو کلورین ځکه چې الیمنٹ موږ له راکړی اټامیک ماس اف کلورین 35 فرسٹ ایسوټوپ په ځای دلته څه ولګېدو کلورین 35 ولګېدو ملټیپلای بای اټس پرسنټیج ابنډنس د کلورین 35 چې څومره پرسنټیج دی صحیح ده ډیوایډ بای 100 اوس هم سره پلس اټامیک ماس اف کلورین 37 الته په فارمولا کې موږ څه لیکلو سیکنډ ایسوټوپ د سیکنډ ایسوټوپ زموږ سره راغی کلورین 37 and its percentage abundance صحیح ده ډیوایډ بای 100 نو اوس پکې ویلیو څه کوي فوټ کوي 35 کلورین 35 ماس نمبر پکې هم فوټ کوي د کلورین 37 ماس نمبر پکې هم فوټ کوي د دوانو پرسنټیج هم څه کوي فوټ کوي لکه زموږ سره به څه شي ایوریج اټامیک ماس اف کلورین به څه شي ماس اټامیک ماس سره د 35 د دې اولنی 35 دی پرسنټیج ابنډنس څومره 75 35 ملټیپلای بای 75 ډیوایډ بای 100 پلس د دویمي کلورین 37 ماس نمبر سره 37 پرسنټیج څومره سیکنډ ایسوټوپ په ګیون ډیټا کې 25 ډیوایډ بای 100 صحیح ده was simple calculation شو was easy شو د دې اولنی کالکولیشن راغی 2625 ډیوایډ بای 100 2625 ډیوایډ بای 100 پلس د دویمي کالکولیشن راځي کالکولیټر باندې تاسو وکړئ نو سره راځي 925 ډیوایډ بای 100 صحیح ده مزید چې مونږ وکړو نظام سره راځي 26.25 او 9.25 صحیح ده دا اوس پلس کو د دې یو نه راغی څه بچوړه 9.25 د دې یو نه راغی څه 26.25 نو دا به اوس موږ څه کو پلس کو چې پلس کو زم سره د کلورین اټامیک ماس راغی ایوریج اټامیک ماس سره راغی سره 35.50 صحیح شو بچوړه یو پیر ورته بیا غوږ کېده وای
صحیح ده. همدا اګزامپل چې دی نو یو پیر بیا کو ښه په تفصیل سره چې بیخي پوه شي صحیح ده. نو موږ وایو بشپړ زموږ سره ټول نه اول موږ له ډیټا راکړې ده. ډیټا زموږ سره څه ده چې فرست آیسوټوپ 35 دی، سیکنډ آیسوټوپ د کلورین ماس نمبر سره 37 دی، پرسنټیج د فرست آیسوټوپ څومره دی 75 دی، د سیکنډ څومره دی 25 دی. ایوریج اټامیک ماس څه کول دي معلومول دي. د ایوریج اټامیک ماس فارموله زموږ سره څه پرسنټیج ابنډنس ملټیپلای بای ماس نمبر اف آیسوټوپ 1 ډیوایډ بای 100 plus percentage abundance multiply by mass number of isotope second divided by 100. نو هغه فارموله به اوس ولیکو خو اوس پکې کلورین څه کو ځکه چې موږ له کلورین راکړی دی الیمنټ. موږ average atomic mass of fluorine is equal to atomic mass of fluorine 35 multiply by its percentage abundance divided by 100. صحیح ده. بیا پلس atomic mass of fluorine 37 and its percentage abundance divided by 100. صحیح ده. بیا موږ ایوریج اټامیک ماس اوس پکې ویلیوز پوټ کوي چې ویلیوز پوټ کوي نو ایوریج اټامیک ماس اف کلورین کې اټامیک ماس د 35 کلورین چې د زموږ سره ماس نمبر سره 35 دی، پرسنټیج څومره 75 ډیوایډ بای 100 پلس د 37 کلورین ماس نمبر زموږ سره 37 پرسنټیج څومره دی 25 ډیوایډ بای 100. صحیح شو. اوس کالکولیشن چې موږ وکړو نو د اولین راځي 2625 ډیوایډ بای 100 د دې نه څه راغی دا راغی صحیح ده پلس د دې یو نه دا راغی 925 ډیوایډ بای 100 چې کله بیا مزید کلاس کالکولیشن وکړو نو 26.25 پلس 9.25 د دې نه 9.25 او د دې نه 26.25 راغی نو دا به چې پلس کو نو زموږ سره د کلورین اټامیک ماس راغی څه 35.50. صحیح شو. مجبور دې نه بعد تاسو په بک کې کم نیان چې درکړی دی نیان یو ټیبل یې درکړی دی د هغې پرسنټیج ابنډنس یې درکړي نو هغه تاسو په خپل بک کې په خپل نوټ بک کې حل کوئ او انشاءالله هوپ سو چې تاسو به په لیکچر پوه شوي یې که نه یې پوه شئ څه هم مسله یي نو خپل فیډبیک ریویو کمنټس اوپینین چې څه هم وي نو هغه لاندې کمنټ سیکشن کې کولی شئ موسټ ویلکم او انشاءالله چې تاسو به پوه شئ او بار بار دا لیکچر چې دی نو هغه واورئ ویډیو بار بار وګورئ او چې څه هم مسله نو ویلی شي انشاءالله نیکسټ لیکچر کې ملاقات کی کوم چې به زموږ سره مول او اویګ ګیډ وي دا یې پورې د الله په امان.